الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نه چې زمونږ کوم کلاس ته هغه په ایکسل کې دی لکه موږ د دې ځکه پورې کار کړی شرم وو په ایکسل کې الائنمنٹ څنګه راولو لکه برابر څنګه د ښکو لاندې بیا په مینس کې لاندې لیفت سایډ ته سنټر ته یا رائټ سایډ ته دا زموږ سره چې شو الائنمنٹ یو په دې باندې موږ په ډیټیل باندې کلاس اخیستی یو نه چې زمونږ کوم کلاس یې نه دی زموږ سره ریپټکس او مارچ سنتر نو وګوره په دریف ټیکس موږ سره خصوصیت سي دریف ټیکس موږ سره خصوصیت دا دی لکه مثلا دا زه د دې ځګن نو رانو غوړې د مولي کو شي هاو ار یو ډیر نو سپوزل ته په بل ځګن باندې کلیک وکړم نو وګوره تاسو ته تخیل وکړم موږ سره په دې سیل کې نور نه راځي په سیر په دې ځګن کې موږ تخکاری شي را هاو ار یو د دې ځګن پورې زموږ سره ښکاری او باقي باندې زموږ سره نه ښکاری نو تاسو به راشئ په دې باندې به تاسو څه شی وکړئ کلیک باو کې چې کله تاسو کلیک وکړو نو بیا به راشي دلته دی ریپ ټیکس ته په دې ریپ ټیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په ریپ ټیکس باندې کلیک وکړو نو دلته خیال وکړئ هاو آر یو ډیر نو ګوره زموږ سره څه چالو شو په یو سیل کې زموږ سره لکه لکه کولاون شو او په یو سیل کې دننه هغه زموږ سره شیشې شو رالی د دې نه علاوه بل دې زموږ سره کوپري دې باندې تاسو کلیک وکړئ لکه مثال کې تور باندې زوما چې یاره زما سره دا کم لیکل دي او دا زه د دې ځګن نه واخله تر د دې ځګنې پورې دا ټول زه مرچ کول غواړم چې دا دې زما سره صرف او صرف یو خانه شي سراسر نو تاسو به راشئ په دې مرچ باندې به څه شی وکړئ کلیک وکړئ نو دلته خیال وکړئ زموږ سره د دې ځګن نه د دې ځګنې پورې زموږ سره څه شی شو دا یو سیل شو بیرته دا د دې ځګن نه د دې پورې کلیک کړئ سلیکټ کړئ او بیا په دې مرچ باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به څه شی شي ورخه دی لزه خانه ورکوم نو تاسو په نظر باندې هغه افیکټ به د تفاته لګي لکه ځل ته خیال وکړئ زموږ سره یو خانه دا یو دا یو دا یو زموږ سره دا ده چې تاسو کله دا څلور باندې کلیک کوي بیا راشي په دې مرجن سنټر باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به د ټولو خانو نه یو خانه چې شي شي جوړه شي دا دغه نه علاوه کو تاسو د سایت ته لیدل ان پرې ځګنی کې تاسو ویل شي نه مرجن سنټر یا مرج کراس یا دغه نه علاوه مرج سیل یا دغه نه علاوه زموږ سره ان مارک سیل ګوره په ان مارک سیل چې ما کله کلیک وکړم زما سره چې شی شو بیرته ان مارک شو دغه نه علاوه ته وی چې یاره دې سیټ ته کم بیرته ته وی چې نه سنټر باندې دی شي ته وی چې نه مارک سیل درا سره شي یا په دې دې کلیک وکړو چې زما سره بیرته چې شی شي ان مارک شي نو دا زما سره هغه د مارک ان سنټر خصوصیات شو دغه نه علاوه بل یو اهم خو پنګ دغه چې دی هغه زموږ سره څه دی په دې ځګن کې تاسو په خیال وکړئ نو الائنمنٹ یې ورکړي په دې تین نشان باندې به تاسو څه شی وکړئ کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک وکړو نو په دې ځګن کې خیال کوه موږ چې د دې ځګن د کم سټایل چینج کوو نو سټایل ته د دې ځګن نه هم چینج کول شي لکه مثلا زه و مشیره دې ځګن کې خیال کوه موږ سره دا کرسر څه شی کیږي دارا سره چینج کیږي چې دا زما سره دغه طرف ته لیکل وشي ورته موږ سره څه شی شو ریبن شو بیا دی ویل په دې باندې کلیک وکړو او رالی په دې ځګنی باندې کلیک وکړو او دا دی ویل چې را داستا سره شي شي دا لیکل کته د سره شي نو زه ګورې دلته لیکل وستا سره شي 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 کته شي نه دا زموږ سره ډیر غټ لیکل دي نو ذکر سی په اسانه باندې ناراضي یا د تاسو دې ځګنی کې څه چالو کوي دا سایز ولا غټ فرق کوي نو تاسو سره بچ شي شي بیا یو قسم دا را وشل تاسو ګورې نه هاو ار یو ډیر بیا د دغه نه علاوه په دې ځګن په لاړ شئ په دې باندې کلیک وکړئ په دې فادر نیم باندې او بیا لاړ شئ په دې ځګن باندې کلیک وکړئ ته وي چې دا زما سره بره لیکل راشي دا څه شی کا کلیک کنه ګوره دا بس تاسو سره څه شی یو قسم لا روټیټ باندې څه شی شي تاسو کوم طرف ته روټیټ کول غواړئ هغه طرف ته به تاسو سره څه شی کیږي روټیټ کیږي یعنی دې ځګن نه به تاسو چې کوم ډایرکشن ورکوئ هغه ډایرکشن طرف ته به دا څه شی کیږي چینج کیږي دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره د جرنل اپشن په جرنل کې زمونږ سره مختلف قسم کې اپشن راسر یعنی با ډیفالت زمونږ سره دا شی دی موجود دی لکه اوس مثلا زه هم شیر په دې ځګن کې زه هینسی لیکم 1 2 3 4 5 6 7 7 ما کله کولی کو نو په دې ځګن باندې زه کلیک کوم اوس په دې ځګن کې دا زمونږ سره په جرنل پام کې دی کوته وی شیر دا زه نمبر تاړم نو ساس سره 1 2 3 4 5 6 7 راشي خو دلته به سره ډاټ او ډبل زیرو راشي
بیا د دغه نه علاوه که ته وویل چې یاره دا زه کرنسۍ پام ته اړوم، نو په دې جګړې کې به سره د کرنسۍ هغه نشان را شي، یعنې تاسو خیال وکړئ دلته هغه د ډالر نشانو سره څه شی شو رالی. یا که تاسو وویل چې یاره دا زه اکاونټنګ پام ته اړوم، نو زموږ سره ډالر نشاندارې دې طرف ته رالی، ورسره ورسره په دې جګړې کې کامې څه شی کړلې هم واخیستلې. د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه شارټ ډیټ طرف ته اړول غواړم، ګوره ستاسو سره څه شی شو ډیټ پام طرف ته واوښتو. ته وویل چې یاره زه لانګ ډیټ ته اړول غواړم، وروڼه ترسډی فبروري 15 52 80، نو ګوره زموږ سره څه شی شو هغه لانګ ډیټ طرف ته واوښتو. که ته وویل چې یاره زه ټایم ورکول غواړم ټایم، نو ګوره 12 00 00 AM ته څه شی شو واوښتو. د دغه نه علاوه که ته وویل چې یاره زه پرسنټیج ته اړوم، نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، ګوره پرسنټیج ته به واوړي. دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه فریکشن ته اړول غواړم، نو ګوره دا زموږ سره څه شی شو فریکشن ته واوښتو. د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه دا ساینټیفیک ته اړول غواړم، لکه 1 ډاټ او شپږو سره څه شی دي په ساینټیفیک کې زموږ سره خصوصیت داري چې په دې جګړه کې تاسو خیال کوئ 1.23 A+0.6 راغلي. نو د دې 1.0 د دې مطلب دا شو چې د دې 1.0 په اخیر سر کې خیال وکړئ 0.6 یې لیکلی، مطلب دا دی چې د دې 1.0 شپږ انسې نور دي. نو تاسو یوازې دلته وګورئ 1 2 3 4 5 6، زموږ سره شپږ انسې دي د 1.0. که چېرته تاسو دا اوس دې جګړې نه دلته کلیک وکړئ، لکه اوس مثلا زه ووایم چې دا 4 3 دي، اوسه بل دغه کړو، نو زموږ سره څو شولې؟ 8 شولې. نو ګوره زموږ سره اتوماتیکلي دا څه شی شو 8 شوې. ته وویل چې یاره زه 9 او 10 کوم، 2 انچې د نورو وکړې، بیا دلته کلیک وکړه، دلته به څه شی راشي؟ 10 به شي. دا زموږ سره هغه د ساینټیفیک کالکولیټر څه شی دی خصوصیات دي، لکه دا د شارټ دغه لپاره راس یو قسم له استعمالیږي، لکه اوس دلته زموږ سره 1.23 A+10 راغلی. د دې مطلب دا شو چې د 1.0 لس انسی دي. نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو ته دا شو کیږي، خو په دې جګړه کې کو خیال وکړئ تاسو ته چې هغه څومره فارموله بار دی، نو په هغه کې تاسو ته ټوټلي څه شی کیږي دا شو کیږي. دا زموږ سره د ساینټیفیک کالکولیټر ساینټیفیک څه شی شو او خصوصیات شو. یا کو تاسو پریکشن ته سوچ وکړئ، د پریکشن خصوصیت زموږ سره دا دی، لکه اوس مثلا زه په فریکشن باندې ما څه چلو کو، لکه ما په دې جګړه کې زبل یو دغه ورکم چې 12.6، ما 12.6 څه شی ورکو چې مو ورکو. نو په دې باندې چې کله ما کلیک وکړو، بیا زر عالم دلته په دې کې په دې فریکشن باندې کلیک وکړو، د دې مطلب دا شو چې 12 3/5 دلته موږ ته دا دی شو کیږي چې 12/6 دی، خو دلته موږ خیال وکړو نو 12 3/5 رالی. د دې مطلب دا شو کو دا 3 ته په 5 باندې تقسیم کړي، نو ستا سره به 6 د دې نه راځي. لکه اوس مثلا زه هم کو کالکولیټر ما سره چرته راسی، نو تاسو څه چل وکړئ، دې ځایګنې ته لاړ شئ، خپل کالکولیټر څه شی کوي راواخلئ. لکه زه تاسو سوام کالکولیټر، کالکولیټر ما څه شی کو روا میړو. په دې جګړې کې ما وویل چې یاره زما سره 3/5 دی، په 3 مې کلیک وکړو، دا مې څه شی کو تقسیم کو په څه شی باندې؟ په 5 باندې. مساوي مې پسې وه، زما تر څه شی رالی؟ 1.6. نو ګوره دلته تاسو خیال کوئ کنه، دلته 12 3/5 د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره 12.6 دی، خو دا 3 څه چرته په 5 باندې تقسیم کړي. دلته موږ پریکټیکلي وکړو چې 3 کله موږ په 5 باندې تقسیم کړو، دا غنه 1.6 رالی. نو مطلب دا شو چې دا زموږ سره 12.6 دی. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته پریکشن ویلی شي. او بل زموږ سره څه شي ساينټیفیک؟ خو تاسو ته ما وویل په ساينټیفیک او په پریکشن کې فرق. بل دې زموږ سره مور نمبر پارمیټس، اوس مور نمبر پارمیټ باندې شکل تکلیف وکړي، نو په دې جګړې کې خیر کوي زموږ سره مختلف قسم کې دغه راځي، لکه زموږ سره جرنل مونږ وه، نمبر مونږ وه، کرنسي مونږ وه، اکاونټنګ ډیټ ټایم پرسنټیج، یعنی چې تاسو په کم یو باندې کلیک کوئ نو تاسو سره به هغه څه شی کیږي. لکه اوس مثلا ته وویل چې یاره زه په ټیکس باندې لیکل کول غواړم، نو ګوره د ټیکس خصوصیت دا دی چې ټیکس به همیشه د پاره د لیفټ سایډ نه شروع کیږي. لکه که په دې باندې زه اوس کلیک وکم او بیا زه دا اوکې کم، نو ګوره دا چې کوم هنسی دي دا به زموږ سره د ټیکس پام دې کوټ ته برات راوړي. نو خیال کوي 12.6. د دغه نه علاوه دا شو، ساری، د دغه نه علاوه زموږ سره بل ټیکس، بیا مور نمبر، او په مور نمبر کې دی زموږ سره سپیشل. سپیشل زموږ سره دا دی چې اوس مثال کې تور باندې ته یو څیز ولیک، لکه اوس مثلا زه په دې جګړې کې دا د دې جګړې نه څه شی کوي کینسل کوي، ما په دې جګړې کې ولیکو
بعض مسره شې دي سپیشل ما ولیکل یو څو هنسي ما ولیکلي چې کله ما هنسي وکړي په دې مې کلیک وکړو بیا رالم دلته مې کلیک وکړو د دغه نر سره رالم مور نمبر ته په مور نمبر کې مې په سپیشل باندې کلیک وکړو دلته اوس موږ لراکل چې یاره زیپ کوډ کې کول غواړي کو زیپ کوډ پلس 4 کې کول غواړي په فون نمبر کې سوشل سکیورټي نمبر نو کو چرته ز زیپ کوډ والا کلیک کم نو ګور دلته خیر کا په دې ځګن کې موږ ته سیمپل امر راکو چې زیپ کوډ بدای چې څلور با یعنی د دې مطلب دا دی چې ماینس سلور ان سی بدلته موجودی چې دې باندې ځکه کلیک وکم نو خیالو کې دار زموږ سره زیپ کوډ طرف ته واوښتو نو دا نه علاوه بیا تاسو لاړ شئ مور نمبر ته په مور نمبر کې وی چې رزی فون نمبر تاړم نو دا به زموږ سره په بریکټونو کې بن شي او قسم دلته خیالو کې 345 624 56 77 نو په دې باندې چې زه کله کلیک وکم نو ګوره زموږ سره چې سپیشل نمبر ته دا یو قسم لا واوښتو دغه نه علاوه ته وی چې راځي سکیورټي نمبر ته واړم په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره 34 56 ماینس 24 24 56 77 دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دې فارمیټ ته بدار راشي دا زموږ سره شیشه شو دا زموږ سره سپیشل شو دغه نه علاوه بل دې زموږ سره کسٹم دا ډیر وسیع فیلډ دی کنه په دې باندې کو تاسو کلیک وکړئ نو په مختلف قسم کې فارمیټ زموږ سره په دې کې چې شی دی درا سره سره دی یعنی زموږ سره بای ډیفالت الریډی چې شی دی په دې کې موجود دی چې په کم یو باندې تکلیک کې هغه ته کولای شي دا ته دې ځګ نه بیرته ډیلیټ کولای هم شو کو نه ته وی چې نه زه د خپل مرزي په دې کې جوړ کم نو تاسو دا ختم کوي په دې ځګ کې ته وی چې یاره 00 ګان ته زمخ کې ورکوم 92 او به دې پسې چې شی ورکو نمبر دی ورکو یعنی د خپل مرزي نمبر دی ورکو چې څه نمبر ته ورکول غواړي په دې باندې کلیک وکړه نو ګوره دا به ستاسو سره شي شي په دې فارمیټ کې به سره راشي نو دا زمونږ سره چې شي شو دا زمونږ سره هغه سپیشل په مور نمبر فارمیټ کې زمونږ سره چې شي شو کسٹم شو که دغه نه علاوه ته لینگویج ام چینج کولای شي چې کوم لینگویج ته ورکول غواړي نو لینگویج هغه ام ورکولای شي خا دغه نه علاوه بل دې زمونږ سره ته وی چې زما سره دا کوم لیکل را سره دی لزر ډالر نشان کوم دی باندې کلیک وکړه دا ډالر نشان ته وښتو بیا په دې باندې کلیک وکړه مختلف قسم کې کرنسی نه ساس را د سړي د دې ځکه نه هغه ام ته چینج کولای شي پرسنټیج ته کول غواړي ډایرکټ دې نه کی کامه ورکول غواړي کامه خصوصیت زمونږ سره داري چې اوس مثال کې تور باندې زوم چې را پرسنټیج د کامه دار شي د هر درین سه بعد به زموږ سره شې راځي کامه راځي نه تین او به درین سه کامه به درین سه کامه او به درین سه او به ډاټ دا زموږ سره د کامه خصوصیات شو اوس دا ته وی چې راځه دا ډیکریس کول غواړم یو طرف ته ستاسو سره شې کیږي سیوا کیږي بل طرف ته سره شې کیږي ګوره خیال وکړه کوي زموږ سره شې کیږي ډیکریس کیږي یعنی یو طرف ته ډیکریس کیږي بل طرف ته زموږ سره شې کیږي انکریس کیږي دا نه علاوه دا خو موږ خپله ډیټیل باندې وسول نو د نننې ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله تاسو به په کور کې پریکټیس وکړئ چې مسله و موږ ان شاء الله تابعدار یو حاضر یو ته موږ به تاسو مطمئن کو نو تاسو به په کورونو کې پریکټیس وکړئ ان شاء الله چې مسله و نو موږ تاسو وینا کولای شئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ